فتح جنګ شهزاده فتح جنګ د شاه شجاع زوی او د تیمورشاه لمسی و. انګریزانو په لومړي یرغل کې شاه شجاع په تخت کښېناوه، خو په وړاندې یې پاڅونونه وشول. شاه شجاع چې کله د غازیانو پله درنه ولیدله، نو له جهادي مشرانو په ځانګړې توګه له نایب امین الله خان سره یې اړیکې ونیولې او په جهاد کې د ګډون هیله یې څرګنده کړه. ملي مشرانو یې هم د یوه پاچا په توګه هرکلی وکړ. مشرانو ترې وغوښتل څو د جلال اباد په لوري د تګ تابیا ونیسي، خو ده ناغېړي کوله تر دې چې د شجاع الدوله د زمانشاه بارکزي د زوی له لوري د شاه شهید او سیاسنګ په منځ کې د 1258 کال د صفري په 23مه ووژل شو. په بالاحصار کې غونډه جوړه شوه او د شاه شجاع زوی فتح جنګ د واکمن په توګه وټاکل شو. ټولو خلکو ورسره بیعت وکړ، خو یوازې نواب زمانشاه بارکزي او د هغه پلویانو له فتح جنګ سره د بیعت کولو څخه ډډه وکړه. فتح جنګ خپل ورور شهزاده شاپور د نواب زمانشاه بارکزي د تابع کولو لپاره واستاوه. زمانشاه ورسره په جګړه پیل وکړ او د کابل تر بالاحصاره یې ورساوه. په دې وخت کې وزیر اکبر خان له جلال اباده راورسېد. له نایب امین الله خان سره یې په یوه مفاهمه کې روغه وکړه او فیصله وشوه چې فتح جنګ به پاچا او وزیر اکبر خان به د هغه وزیر وي. فتح جنګ په پټه له جنرال پالک سره اړیکې ټینګې کړې. وزیر اکبر خان په خبرېدلو دی فتح جنګ بندي کړ، خو دی له زندانه څخه پټ وتښتېد. جلال اباد ته یې ځان ورساوه او له جنرال پالک سره یو ځای شو. جنرال پالک د کابل په لوري لښکرې را واستولې. اکبر خان د بامیانو لور ته په شا شو او فتح جنګ د انګریزانو له لوري په 18 شعبان 1258 هجري کې بیا د پاچا په توګه وټاکل شو، خو پاچاهي یې تر ډېره دوام ونه کړ او له څه مودې پاچاهي وروسته چې کله ولیدل انګریزان بیرته هند ته روان دي، له واکمنۍ لاس په سر او له هغوی سره یو ځای د افغانستان له خاورې ووت.